السلام علیکم دوستانو، زما مخاطب یم پښتو ډیجیټل هب نه. په نننۍ ویډیو کې موږ تاسو ته ښایو چې تاسو به په خپل شناختي کارت باندې څنګه چک کوئ چې ستاسو په شناختي کارت باندې څومره سیمان اکټیو شوي دي. ځکه چې زیاتره ملګرو ته دغه انفارمیشن نه دغه معلومات ورته نه وي او د هغو په شناختي کارت باندې پوره سیمان ناوتي او د هغو په استعمال کې یو یا دوه سیمان وي. نو تاسو کولی شئ چې تاسو خپل شناختي کارت باندې سیمان چک کړئ چې ستاسو په شناختي کارت باندې څومره سیمان دي. چې اضافي سیمان وي نو تاسو به انفارمیشن وشي او هغه اضافي سیمان به تاسو په متعلقه سیم په سیمانو په دفتر کې بندولی هم شي. د هغې دپاره سره سکرین ریکارډینګ وګورئ. دا تاسو چک کولی شئ که ستاسو سره لیپټاپ وي که ستاسو سره موبایل وي تاسو یې په دواړو کې چک کولی شئ. د ټولو نه اول به تاسو راشئ زموږ سره ګوګل کروم ته. په ګوګل کروم کې به سرچ کوئ، دلته کې سیم انفارمیشن سیسټم په دې اولنی چې کوم ویب سایټ دی په دې باندې به کلیک وکړئ، سیم انفارمیشن سیسټم والا. دلته کې چې کوم دی دا لاندینۍ چې کومه خانه راغله آی ایم ناټ ا روبوټ، اول به دا ویریفای کوئ. دا چې کله تاسو ویریفای کوئ نو په دې CNIC نمبر په دغه خانه کې به خپل شناختي کارت نمبر ولیکئ او بیا په سبمیټ باندې کلیک وکړئ. څنګه تاسو سبمیټ باندې کلیک وکړئ تاسو ته به ډایرکټ ستاسو انفارمیشن شوکړي چې ستاسو په شناختي کارت باندې کوم سیمان راوتي هغه به تاسو ته ډایرکټ شوکړي. جیس سیمان کې څو دي هغه به هم تاسو ته ښایي. ټیلینار کې څو دي، وایس پلس ډیټا سیم څو دي او ډیټا سیمان کې څو دي. ټیلینار څو دي، یوفون څو دي، زونګ څو دي، ډیټا سیمان کې څو دي، هغه ټول ریکارډ به تاسو ته په دې ویب سایټ باندې شو کېږي. دا ویډیو چې کومه ده نو دا انفارمیټیو ویډیو ده، نو دا تاسو د خپلو ملګرو سره هم شیر کولی شئ. څومره شیر کولی شئ هغومره زیات شیر دې ویډیو له ورکړئ چې ټولو ملګرو ته معلومات وشي.